بلکې په قسم سره دا وعده کړی ده چې زه به دوی ته درې غټ غټ نعمتونه ورکوم. یو نعمت دا ده چې دوی به په ځمکه کې خلیفه‌ګان وګرځوم، د ځمکې خلافت، د ځمکې امارت، د ځمکې سلطنت او د ځمکې سلطه او قدرت به دوی ته وسپارم. ځکه دا خو هر څه د الله د طرف نه دي، بل الله وایي زه به دوی ته د دوی دین چې ده قوي کړم، مضبوط به کړم. ولا یمکنن لهم دینهم الذی ارتدوا لهم، او خامخا به الله دوی ته قوي کی، مستحکم به کی دین د دوی، هغه دین چې الله دوی ته غوره کړی ده. ورضیت لکم الاسلام دینا، ان الدین عند الله الاسلام. نو دین ته به قوت حاصل شي دین ته. او دریم نعمت دا ده، وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا، چې یو وخت کې دوی د دشمن نه په ویره او په حراس کې وو، نو دغه ویره به ختمه شي، په بدل کې به الله جل جلاله دوی ته امن نصیب کړي. یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، بس په خلاص زړه، په اطمینان، په آرام او په سکون سره به زما عبادت کوي او زما سره به د هیڅ شي شریک نه نیسي. قطع نظر د دې نه چې موږ مبالغه وکړو، بې له دې چې زه اوس په نظام کې یو عهده یو وظیفه لرم، که موږ جاروکشي وکړو په دې نظام کې، هم دغه مخبره ده چې انشاء الله تعالی په عصر حاضر کې د دغه درې نعمتونو لایق او مستحق او د دې درې واړو نعمتونو مصداق چې ده د افغانستان اسلامي امارت ده، او الله جل جلاله دې وګرځي همداسې.